ضلع خیبر جنرال سیکرټري چراغ صاحب ته بلنه ده چې راغلو مېلمنو ته هرکلی او ستړي مه شي وکړي او خپل لنډ شان تاثرات هم بیان کړي. چراغ صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. محترم او ډېر ګرون میلمه ښاغلی ډاکټر سهیل خان صاحب چا چې په باچا خون بابا باندې د پی ایچ ډي ډګري هم ترلاسه کړې ده دغه لا زه ضلع خیبر له پر اتاق باندې زړه تل نه هرکلی او ستړي مه شوي یم. نورو ملګریو هم خپل تعارف وړاندې کړو خو بیا هم استوزون حضرات چې څومره هم دي د قوم د بچو لارښود چې څومره هم دي غلام د زړه تل نه هرکلی او ستړي مه شوي یم. د ملګري لیکوالانو چې کوم صدر دی امید صاحب و د هغه کابینې له زه حراج تحسین پیش کوم چې هغو دا به تاریخ لیکي چې هغو د خیبر د ادب منظرنامه چې کومه ده بالکل د یکسر دغو تبدیل په دا کړه چې دغو ټولنې یو داسې کوشش شروع کړو د سټډي سرکلو په صورت کې چې دنه مخکې یو سټډي سرکل شوی و چې د هغه عنوان و ادب و سیاست. اوس چې کوم په کاریکولم باندې سټډي سرکل دی د موږ په تعلیمي نصاب باندې کوم سټډي سرکل دی نو په مخ کې هم هیله لرم چې په نورو قومونو کې دا سټډي سرکل وشي. د امید صاحب نه دا امید سوتم چې یو اجلاس راوغوړي او په هغه کې په نورو قومونو کې لکه په سپویو کې یا په کوخیلو کې یا په کامبار کې اسه په ترتیب په نورو قومونو کې دغه سټډي سرکل منعقد شي. د مونږ چې کوم د ګوند ملګري دی به ان شاء الله تعالی ولته چې څومره هغه د ریفریشمنت یا د انتظاماتو کوم ترتیب دی ټول به ان شاء الله تعالی چې ولته کوي. ډېر بنیادی موضوع ځکه چې دا د مونږ د ماشومانو د مونږ په کردار کې ډېر اهم رول لري. او زه دا خبره اسې په استوزونو کې چې زه کله کینم نو زه دا خبره کوم چې مونږ ګمراه کړي من دغه تعلیمي نصاب یو دا مونږ چې بیلیارې شوي یو دا دغه مونږ تعلیمي نصاب بیلیارې کړي یو. زه بیا مثالا داسې ورکوم چې په دنیا کې واحد یو داسې کتاب دی چې پکې سره هېڅ شک و شبه هم نشته چې قرآن کریم دی او یو داسې کتاب دی چې صرف کې حقیقت هم نشته هغه مطالعه پاکستان دی. نو د ډاکټر صاحب نن توقع لرم چې ډېر په واضح انداز کې به ان شاء الله تعالی چې مونږ پویم کړی شي او د مونږ سوالونو لبیم بیا ان شاء الله تعالی چې سترګې په یارو. ډاکټر صاحب ډېره مننه کوم. مننه چراغ صاحب. د ملګري لیکوالان ضلع خیبر تر سولې لاندې دا دویم سټډي سرکل دی چې موضوع دا د خیبر پښتونخوا د تعلیمي ادارو په تاریخي او ادبي نصاب کې تېروتنې فکري مغالطې. موږ سره ویناوال دی ډاکټر سهیل خان صاحب. ډاکټر صاحب لا ډېره په احترام بلنه دو چې په ټاکلې شوي موضوع باندې موږ له خبره وکړي. ډاکټر صاحب خبره کوي موږ چې چا په ذهن کې کومه سوال وي هغه به په اخر کې خپل کوېسچن کوي خپل سوال کوي او ډاکټر صاحب هغه جواب کوي. شروع کوم په نامه د خالق کائنات چې ډېر بخونکی او مهربانه دی. لاول په ټولو نه مخکې خو زه ستاسو د ټولو ملګرو شکریا ادا کوم چې په دې لنډ تنګ وخت کې تاسو قیمتي وخت خپل وویستې د سټډي سرکل له رالی چا چې سټډي سرکل را جوړ کړی دی دغې ملګرو ته ډېرې زیاته ډاډ او هیله چې دوی به آینده لپاره هم دا کار جاري ساتي. څرنګه چې تاسو واورېدل چې زمونږ نصاب او په هغې کې تېروتنې داسې ده چې دوی چونکې د پاکستان خبره کوي نو موږ به هم د پاکستان نه شروع کړو. موږ به داسې خبره بیخي نه کوو چې هغه د پاکستان د آیین د قانون د هغې نه بهر وي. دوی هر کله چې یو قوم خپل تعلیمي مرام جوړوي چې زما د تعلیم مقصد څه دی نو د هغې مقصد حاصلولو دپاره نصاب یو ایجنټ دی. هغه نصاب باندې به هغه د خپل مقصد اصلی. دې نصاب سره تړلي درې کسان نور هم دي چې هغه به دې نصاب سره تړلي وي. دا نصاب ښودلو والا، دا نصاب زده کولو والا او د دې نصاب دپاره چې کوم سهولت کار دی یعنی سوسایټي یعنی معاشره استاد او زده کوونکي دا ډیر زیات اهم دي د یو ملک د تعلیمي پالیسۍ کامیابولو لپاره. او بل چې کوم ایجنټ دی یعنی مطلب دا دی چې که تعلیمي پالیسي جوړه شوه او نصاب جوړ نی نو هغه مقاصد نه حل کیږي. او بیا که استاد شاګرد او معاشره نی نو هغه مخ په بره نشي بوتلی. اوس موږ ګورو چې کله پاکستان جوړ شو د پاکستان نه مخکې قصه یې ورته نه کوو. پاکستان چې کله جوړ شو
نو دا په دې بنیاد جوړ شوو چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله، یعنی مطلب دا دی چې دا پاکستان د دې دپاره جوړ شو چې موږ هلته ژوند نشو کولی صحیح معنو کې، نو دلته موږ صحیح معنو کې ژوند کوو او دې ژوند کې بسی دې ژوند کې به موږ دا شی نه کوو. دا د پاکستان د جوړېدو نه مخکې قصه ده. اوس کانفرنس اولنی تعلیمي کانفرنس دې ځای کې ډېر د تعلیم ملګري ناست دي، یعنی اولنی پالیسی د تعلیم چې جوړېده نو هغه په دغه کې جوړه شوه چې دا کانفرنس شو د 28 نومبر نه واله اولنی دسمبر کال 1940 کې. دا 2 ورځې دا کانفرنس شو. په دې کانفرنس کې دا په مشرۍ کې کېده هغه وخت په چې کوم وزارت داخله وه نو هغې کې دا تعلیم هم راته، نو دې د وزارت داخلي وزیرو د فضل الرحمن نوم یو د دې کمیشن مشرو دا کانفرنس در راغوښتی، خو دې د تعلیم دپاره یې راغوښتو ځکه چې تعلیم سب هیډ و د داخلي. نو زمونږ د صوبې نه پکې نمایندګي کړې وه محمد عباس خان او اسلم خټک. اسلم خټک دغه وخت کې د تعلیم ډایرکټر ته به ډایرکټر پبلک انسټرکشنز وی او دا عباس خان د تعلیم وزیرو. دا هغه وخت چې دلته قیوم خان حکومت جوړ شو، د ډاکټر خان صاحب نه حکومت اخیستی و. د ډاکټر خان صاحب په حکومت کې یحیی جان خان وزیر تعلیم و، چا چې د پېښور یونیورسټي جوړه کړې وه، څوک چې د دې خورې بچیو په تعلیم پوهېدل. نو ګوره اولنی کار یې څه چلو که، اولنی کار یې دا وکړو چې تعلیمي پالیسي جوړېږي که نه، نو اولنی خبره دا وکړې چې د دې ځای کې چې کم منتخب خلک دي د هغې نه حکومت والی، یحیی جان خان نه والی، د ډاکټر خان صاحب نه والی، او چا لی ورکې عباس خان لی ورکې، بلې چا لی ورکې قیوم خان لی ورکې. اوس دې دواړو کسانو ما دا ریکارډ وکتېده، دې دواړو کسانو په دې ټول کانفرنس کې خبره نه راکړې. یعنی مطلب دا دی چې زما د خاورې نمایندګي باندې 2 کسان تللي دي او په ټول کانفرنس په دې پر 8-9 ورځو کې دوی د خولې نه ګوپ نه دي. خو بیا بهرحال په دغه بیا موږ موضوع نه وځو. اوس موږ دا وایو چې په دې کې فضل الرحمن چې کوم تقریر کړی دی د کمیشن مشر هغه، او بیا موږ د کتابونو نصاب پسې راځو. د کمیشن مشر چې خپلې خبرې کړې دي لوی تقریر یې کړی دی، هغې نه ما یو څو خبرې رااخیستې دي. دی وایي دا ما پښتو کې ژباړلی چې تاسو ته اساني انګریزي کې کړی دی. په صفحه نمبر 11 باندې د پاکستان فرست ایجوکیشنل کانفرنس که تاسو ګورئ په نټ باندې شته، نو هغې کې په 11 صفحه دی وایي چې نن سبا په روس کې تعلیم په 90 ژبو کې ورکړل کېږي. لس کم سل 90 ژبو کې په روس کې تعلیم دی. زه د روس مثال ځکه در کوم چې دا نظام مونږ ته ښایي چې دې کې څومره تنوع دی، ډایورسټي ده پکې. دې نظام تنوع له حوصله افزایي هم کړې ده او بنیادي کلتور یې هم محفوظ کړی دی. نو مونږ له پکار دي چې پاکستان کې صوبایي ژبو ته وده ورکړو. دا څوک وایي جی؟ دا د کمیشن د تعلیمي کمیشن مشر. مونږ له پکار دي چې پاکستان کې صوبایي ژبو ته وده ورکړو، صرف د دې دپاره نه چې دا ژبې دې د تعلیم ذریعه وي، صرف د دې دپاره نه چې دا ژبې دې د تعلیم ذریعه وي، بلکې دا ژبې د کلتور د اشاعت دپاره هم یو اوزار دی. یعنی مطلب دا دی چې په دې صوبایي ژبه کې به تعلیم هم وي، خو په دې کې به دا به د کلتور اشاعت هم کوي. یعنی دا زما چې کوم زوړ کلتور دی هغه به ما ته ټرانسفر کوي هم په دې باندې. بیا بل څه وایي مشترکه کلتور د تحفظ دپاره د صوبو منځ کې د رابطې یوه ژبه هم پکار ده، او زه وایم چې اردو د دې لپاره قابل غور ژبه ده. دا اولنی کانفرنس کې دې خبره کوي. زه چې بیا چاته وایم چې اردو د رابطې ژبه ده قومي نه ده، نو زه په دې بنیاد وایم چې دا هغه په لومړني کانفرنس کې ویلي دي چې دا صوبایي ژبې چې دي نو دا مورنۍ ژبې دي، تعلیم به په دې ژبه کې، ځکه چې دا ډایورسټي ده او ځکه چې دا به ما ته نوې کلچر د هغه ځای نه زما د آبا و اجداد نه ما ته کلتور را رسوي. او دا بله ژبه یو پکار ده چې د صوبو په منځ کې پې زه خبره اترې کوم، هغه ژبه به سي به اردو وي. اوس دا د تقریر دی. بیا دې کانفرنس کې دا طے شوي دي چې زما تعلیم به څنګه وي، نصاب به څنګه وي، استاذ به څنګه وي، سټوډنټ به څنګه وي، معاشره به څنګه وي. دا دې کې طے شوي دي، دا خبرې ټولې په دې کې شته. خو زه یو بلې خبرې ته ستاسو پام را ګرځوم، او هغه دا ده چې دې کانفرنس له جنا صاحب دغه وخت کې و ګورنر جنرال، نو دې کانفرنس له هغه په خپله نور راغلی، خو هغه په خپلو لاسو په خپل ټایپ رایټر باندې یو نوټ لیکلی رالیږلی دی
چې هغه دوی په کانفرنس کې ویلې دي او ده ورته ویلي دي چې زه بیمار یم چونکې نشم درتلی نو دا هغې نه ته یو پیراګراف ورکوټې جناب صاحب وایي چې موږ له داسې پالیسي او پروګرام پکار دی چې زموږ د نابغه او خلکو سره سمون خوري نابغه جینیس لکه دا ما سره چې شاعران ادیبان استادان ناست دي که نه دا نابغه دي د سوسایټۍ د معاشرې نابغه دي نو دوی وایي جناب صاحب چې زه به داسې پالیسي تعلیمي جوړوم چې د دې نابغو خلکو سره سمون خوري بیا بل څه وایي داسې تعلیمي نظام چې زموږ د تاریخ او کلتور تحفظ وکړي موږ کې جدت راولي او نړۍ سره د مقابلې جوګه شو دا زه نه وایم دا په دغه رپورټ باندې صفحه 5 باندې جناب صاحب وایي نو ځکه ورته زه وایم چې دا اوس چې زه کوم اپریشن به کوم د دې کتابونو په دې په رڼا کې به کوم چې دا جناب صاحب څه ویلي دي دا فضل الرحمن د کمیشن مشر څه ویلو دا ستا تعلیمي کانفرنس و دا ستا د تعلیم پالیسي څه وه او دا کیس اوس په دې باندې به زموږ دا باس په ټول په مخې موضوع چې لکه جناب صاحب دا ویلي چې موږ به داسې تعلیمي نظام جوړو چې زموږ د تاریخ او کلتور تحفظ وکړي اوس ګورو که نه چې دې پرې کتابونو کې موږ ته زموږ د تاریخ او کلتور تحفظ څومره کړی دی ښه بیا دې پسې بدقسمتي شو بدقسمتي د ملک سره دا شو چې پالیسي جوړیږي عمل پې نه کېږي دا پالیسي جوړه شوه بهترینه پالیسي وه زه وایم چې که څوک راواخلي اوس هم په دې زمانه کې 2 یا کالې شوي دي دومره تازه ده چې زموږ د ضروریات ټول حل کوي خو افسوس دا دی چې دا پالیسي زموږ چې کوم بیروکریټس رالل حکومت ته دننه نو هغې خو تا ته ښه پته لګي هغې خو لیاقت علي خان پرې راغی جناب صاحب له زهر ورکړي شو دا په کتابونو کې شته ټول زه ځان نه وایم دا جنا کیا تھی کیا نہیں د په هغې کې شته چې هغه له سلو پایزن ورکړه او بیا هغه حکومت قبضه شو حکومت چې قبضه شو نو د کال 1960 پورې تعلیمي پالیسي نه وه بس ملک و روانو سم یا روان یا کتاب سم یا روان یا تعلیم سم یا روان دې دوران کې په پاکستان کې زده کوونکو طالب علمانو یو ملګیر مهم چلاو دا په تاریخ کې د خلکو نه پټ دی تاریخ کې چاته دا پته نه لګي چې زما د قوم بچي دومره توانمند و چې په ټول ملک کې مظاهرې وکړو هغې وویې چې دا تاسو موږ ته څه ښایه دا ټیک نه دي دا ګوره ډېره انوکه خبره ده چې ماشوم وایي چې راته ما ته کوم څه ښایه نو دا ټیک نه دي نو د هغې په نتیجه کې شریف کمیشن جوړ شو کال 1960 کې او هغوی د دې ماشومانو سره د زده کوونکو سره ملاقاتونه وکړل او د دې په نتیجه کې یو ریپورټ جوړ کړ هغه ریپورټ جوړ شو خو د بده مرګه په هغې هم عمل درآمده نه شو ځکه چې اویایم پرې راغی الیکشن پرې راغی جنگ راغی پاکستان 2 ټوټې شو او مشرقي پاکستان مغربي پاکستان بیا چې کله د بټو ګورنمنټ جوړ شو نو په 72 کې بیا هغوی یعنې دا اولنی سیاسي حکومت و چې یو پالیسي جوړه کړې د تعلیمي پالیسي ډېره بهترینه پالیسي ده چې تی ګورې نو څنګه چې دغه اولنۍ تعلیمي پالیسي ډېره فرش وه تازه وه دا هم ډېره فرش او تازه وه ډېر ښکلې مقاصد یې جوړ کړو ځکه چې جمهوري حکومت جوړ کړو نو د خلکو اواز پکې شامل و خو بدقسمتۍ نه دا پالیسي هم عملي نه شوه پالیسي جوړیږي عملي کیږي نه بیا پکې یو پیراډایم شفت راغی د 1978 تعلیمي پالیسي دلته مارشل لو لګېده جنرال ضیا راغی او هغه د 78 نه مخکې 72 او 59 کمیشن او قائد اعظم کانفرنس ټولې پلته وویل هغه وایي چې دا شی نه مینه زه نه منم زه دا ټول هر څه اسلامي کوم نو اسلامي کول چې څومره په هغې باندې ډېر لوی مواد او کتابونه پراته دي چې د امریکې په وجه باندې چونکې امریکې دلته روس له مخه نیوله نو د هغې دپاره دلته پالیسي بدله شوه دلته یې زور راوړو مارشل لو لګېده بیا هغې چې دی نو دلته نو دې ځای کې دا پالیسي د 78 پالیسي که ته ګورې نو په دې هر یو ټکي هر یو جمله کې لیکلي دي چې بس اسلام بس هر څه به اسلامي اوس دا څومره اسلامي دا خو نن پته لګي یا په 78 کې چې دا پالیسي کومه جوړوله نو هغه کوم اسلام راوستېده هغه خو اوس خلکو ته پته ولګېده که نه چې کومه خو بهرحال دغه پیراډایم شفت و چې دغه د 78 نه مخکې بیا موږ څه ناڅه روانو اوازو که د خلکو او که نه د بیروکراسي او که د تعلیم و څه ناڅه تعلیم نصاب
کتاب سمو روانو ما کتلی دي ما په مقالې لیکلي دي چې په هغه وخت کې د پښتو څنګه کتاب اوس کم کتاب دی یا هغه وخت کې کورس کم اوس کم کورس دی دغه ځای کې چې دا د سنه 78 چې راغی که نه نو سنه 78 کې دوه خبرې رالې دوه خبرې څه رالې یو ښه مسلمان پیدا کو یو دا راله تعلیم دا مقصد وګرځېده او دویم یو ښه پاکستانی پیدا کو ښه جي ښه مسلمان دپاره به دا کو چې بس هر څه به هر کتاب کې به چې کم دی نو نیم سبقونه دا به د اسلام باره کې ټیک شوه ښه پاکستانی پیدا کو دې لپاره به څه کوو یاره دې لپاره یو مضمون پکار دی کم مضمون یاره یو مطالعه پاکستان مضمون به راولو دا په دنیا کې چېرته نو چېرته هم په دنیا کې جرمني کې جرمني سټډي نشته انګلینډ کې انګلینډ سټډي نشته هندوستان کې هم هندوستان سټډي مضمون نشته هلته تاریخونه پړاویږي جرمن هسټري برټش هسټري امریکن هسټري دلته شته که نه دا اوس اے لیول او لیول کتابونه وګورئ دغه هسټري شته هلته او هغوی وګورئ چې هغوی وړو ته څه ښیي نو موږ څه چلو کوم دویم هم ورسره څه چلو کوو یار یو بل مضمون ورسره شروع کړی دی پاکستان جوړېدو دپاره چې دا موږ پاکستانیان شو څه مشرط علوم ښه جي مشرط علوم نو دا به لاندې مشرط علوم وي نو بیا بره به ورته انګریزۍ کې سوشل سټډي وایي یاد ساتئ نه د مشرط علوم تعریف اوسه پورې یو تعلیمي پالیسۍ هم نه کړې او نه د سوشل سټډي تعریف دا کړی دی سوشل سټډي چې زه څه ته وایم امریکا هغې ته نه وایي سوشل سټډي چې زه څه ته وایم جرمني هغې ته نه وایي سوشل سټډي چې زه څه ته وایم کینډا هغې ته نه وایي نو زه به نړۍ سره څنګه هغه قائد اعظم چې ویلو چې زه نړۍ سره د مقابلې شم نړۍ سره به زه څنګه مقابله کوم چې زه اوسه پورې ما دا فیصله ونه کړه چې سوشل سټډي وایي څه ته ډیفاین کړې مې نه ده نو زه به نړۍ سره مقابله کوم نو یو دا شي نه په دغه کې رالو ښه بیا اوس راځو چې دغه دوران کې شروع واچولې شوه بیا نصابونه نصاب کمیټي جوړه شوه تعلیمي بورډونه جوړ شو د هغې خپل قوانین دي ریکارډ کې شته هر څه پراته دي ټیکسټ بک بورډ جوړ شو فیډرل کریکولم بیرو جوړه شوه دا فیډرل کریکولم بیرو چې ده نو کریکولم ذمواري د دوی په سر شوه چې نصاب به دې جوړوي سبوله به ورکوي ښه بیا بورډ دلته چې کوم بورډ آف انټرمیډیټ اینډ سیکنډري ایجوکیشن جوړ شو تاسو لږ د کلنډر راواله کلنډر دا یې بدقسمتي دا دی که نه بدقسمتي چې موږ دا ګڼو چې دا بورډ چې دی به صرف امتحان هلي یعنی دته صرف دا ویلي که نه چې ته به امتحان هلي دته دا نه ویلي چې ته به امتحان هلي دته ویلي چې ته به په نصاب سازۍ کې د تحقیق د لارې ته خپل کردار کې د ده کلنډر اوس هم راوالی د بورډ کې شته اخیری ځل په 92 کې جوړ شوی دی بیا په 2002 کې رینیول لاغې شوی دی اوس یې بیا په 2017 کې رینیو کو په هغې منډیټ کې د بورډ ته لیکلي چې ته به څه کې ته به تحقیق کې ځکه چې ما سره خو د تحقیق لپاره بله لاره نشته که نه چې زه به کوم کورس اچوم او کوم به نه اچوم کوم سبق به اچوم کوم به نه اچوم دا خو بورډ سره دا ریکارډي لکه زه د دې مثال څنګه ورکوم زه دې مثال داسې ورکوم چې سه انګلیش ستاسو انګلیش دی یا ستاسو پښتو مضمون دی یا کیمسټري کې سوال نمبر 4 په 9 کې د څلورم باب نه یو سوال ورکړی شو 1,00,000 کسان زما بچي امتحان ورکوي هغه 1,00,000 کسانو کې 15,000 دا سوال کړی دی او 95,000 دا سوال نه دی کړی نو دا یې بورډ ته لیکلي چې ته به دا تحقیق کې چې دا 95,000 ماشومانو دا سوال ولې نه اټم کړی دې کې څه مسله ده د کتاب کې څه مسله ده د نصاب کې څه مسله ده د استاد طریقې کار کې څه مسله ده نو ته به څه کې ته به کریکولم والا ته وې نصاب والا ته به دا وې چې دا غلطي د ځان نو باسې دا مسله ده موږ دې څه کوي د ځان نه ایسیچو جوړ کړی دی بورډ په چوک کې ولاړي او خلک جرمانه کوي دا د بس دغه یو کار پاتې شوی چې امتحان هله او ماشومان چک کوه او دا د کار نه دی دا د منډیټ نه دی امتحان یو ډېر ضمني څیز دی ډېر انتهایي ضمني څیز دی خو چې کم کار دی دته به څوک وایي چې ستا دا کار دی دا یو ډېره لویه خبره په پاکستان کې څنګه چې تعلیمي پالیسي لکه ما دپاره اوس اخیري پالیسي 2019 کې راغلی ده تاسو ټول استادان ناست یې زه دا ویلی شم چې 2019 کې چې کومه پالیسي راغلی زه د هغې په مطابق سکول کې نن یو خپله پالیسي جوړوم ان لاین وذ دیټ پالیسي ما ته به لومبی هغه ډیو وایي چې دا ته څه کې ځانه شی نه کې ډایرکټر به راته وایي هغه ایچ ډي به راته وایي ځانه شي ځکه چې ایچ ډي او ډیو په خپله دا پالیسۍ نه خبر نو چې څوک هغه پالیسۍ نه خبر نه دی نه به ماله نصاب څه جوړ کړي او ماله کتاب څه جوړ کړي دا زما سره
علمیه را روانه. ښه بیا اوس کتابونه سبقونه خبرې خو ډېرې دي. دا یو کتاب دی، دا اوس ښودل کېږي. د کتاب نوم دی مطالعه پاکستان 12ویں جماعت کے لیے خیبر پختونخوا ټیکسټ بک بورډ. دا اوس ښودل کېږي چې تاسو وګورئ. خبرې پکې ډېرې دي، په ډېرو مضامینو کې دي، خو چونکې دا وخت دونه کم دی چې په دې کې زه د هغه ټولو مضامینو احاطه نشم کولی. کې نه دی کیمسټرۍ کې هم دله مې کړي دي، باټني کې مې هم کړي دي، زوالوجي کې هم د نور مضامینو کې مې هم کړي دي، خو صرف دا مې دې وجه راواخیست چې دوی دا موضوع ورکړی تاریخي مغالطې. دې ورکوي جی دې په دې کتاب کې په صفحه نمبر 118 लिखी कि पाकिस्तान की भी एक मुनफरद सकाफ़त है। ये सकाफ़त पाकिस्तान के वजूद में आने से बहुत पहले वजूद में आ चुकी थी। दो जुमले और पदवाड़ के तजाद चदार पाकिस्तान सकाफ़त थे न पाकिस्तान 1947 के जोड़ शवे और ब्या और पसी जुमले की सोई चदार पाकिस्तान न मखियमो न दार पाकिस्तान संगशो। यानी मतलब दार चतदी की खबर पटे कना څه خبره پکې پټې که نه د کتاب کې لیکلي وی ګورې په خبره پکې څه پټې خبره پکې دا پټې چې دلته ثقافت د پنجابو د خیبر پښتونخواو د سندو د بلوچو نو هغه خبره دې تجویلې ده. نو داسې ولې نه وی چې د پاکستان د جوړېدو نه مخکې دلته چې کوم قامونه اوسېدل هغوی خپل خپل کلتور لره. نا خبره یې څنګه جویلې ده اریان بشي که نه چې دا ماشومانو ته او کچه کچه ذهنونه او دوی ته وایي سترګې پټې کړئ سین سوال او جیم جواب او یادوئ. وایي ته خو ورته لږ دا هم ووایه که نه چې هلته ته په دوه پرله پسې جملې د یو بل تضاد. ښه بیا جی بیا لږ راځو جی پښتون ثقافت دا لږ ګورئ جی همدې کتاب کې دي. پښتون ثقافت د پنجاب سره یې د مقابله کوم چې بیا دی پښتون او پنجاب دواړه څنګه ښودلي قام ته ټول نړۍ ته پاکستان ته څنګه خولي. پښتون کې دی لیکي خیبر پختونخوا صوبه وفاقي و صوبائی علاقه جات دا چونکہ کتاب زور دینو لا مرج نمک کی خبر ہے. بلوچستان کے چند اضلاع میانوالی اور جنوبی اور مشرقی افغانستان میں جو ثقافت موجود ہے اسے پشتون ثقافت کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. دا سے دا اس آغا خبر سر نتی کے یعنی مطلب دا چې دلته کم ثقافت دی دا د دې علاقو دی که نه نو هلته یې ولې جویلې دی بره دې ولې جویلې دی. ښه بیا بله ورئ جی پشتون ثقافت ان عادات و اطوار کا مجموعہ ہے جو اس خطے کے لوگوں کی زندگی میں موجود ہے. تاسو ټول ناس یې په زندګۍ کې چې کم ثقافت موجودي هغې ته موږ مادي فولکلور یا مادي ثقافت وایو د غیر مادي خو د سره ذکر نه دی کړی. اوس زه بیا په هغې را خو بیا دی بیا مخکې څه وایي جی جفاکشي هلته دله پکار دي که نه جفاکش خلک وله پکار دي د خپلې جنډې دپاره. نو ما ته وایي چې ته جفاکش یې ما ته وایي او پښتون ته چې وایي چې ته جفاکش یې اوهو بیا ورته څه وایي غیرتمند اوهو دته چې وایي چې نیکرې فلانې اجي افریدیو او قرنی کرے فلانے جی پریدیو او نهرو پړق ورکړو بیا دته چې وی چې ته غیرتمند را پاسه بیا دته ګوره دا سې د اوږه به ته پیش کی په پلیټ کې به ته پیش کی. بیا ورته څه وایي مهمان نواز چې راځم به ستا په لار به تېرېږم ډوډۍ به م را باندې خورې داسې به نه تېرېږم. هتیارو سے محبت هتیارو سے محبت دا ځکه ښیي چې بیا زما لپاره به ټوپک رالی دا راته ښیي. لوک گیت نو بیا که زه ستړی شم نو بیا به راته ډول باجیم وی. فتحیابی اور رومانوی داستانی نشانہ بازی گل دوڑ سخت کوشی جانی دشمنیاں دا ګوره دا دې ما ته ښیي چې دا زما کلتور دی چې دشمني نه دشمني دا کلتور دی. د کلتور ډیفینیشن لږ وګوره په دنیا کې د نړۍ په جهان کې چرته جانی دشمنی جانی دا دشمنی دا په کم قوم کې نشته. ښه نو دا دې ما ته ښیي چې دا زموږ ثقافت دی. ښه دا خپلو کې چې دشمني ده که نه دا ثقافت دی. یعنی مطلب دا دی چې دا ثقافت دی نو ثقافت دپاره خو جناح صاحب ویلو چې دا پروموټ کوې که نه او د دې تحفظ کوې که نه نو ما ته وایي چې د دې دشمنیانو تحفظ وکړې. دا ډېر ښه شیز دی دا وګوره. ښه دا ما ته وایي چې دا دشمنیان ډېر ښه څیز دی د دې تحفظ وکړئ او زه یې نه وایم جناح صاحب یې وایي 1947 کې وایي. ښه نو بیا څه وایي
بیا وایي چې بزرګو کی قدر و عزت انا انا داسې به پښتون یو هغه کې به انا ني دی به تربورولي نه کوي دا هم راته وایي او ناموس آزادی کی حفاظت نو د خبره په دې کې هم ده چې دته به زه دا مې یم چې د ازادۍ حفاظت خو ته کې کشمیر رایل آزاد کا بیا به ورته ویم چې ورشه پر سره لږ جهاد وکړه جنګ را سره وکړه نو دا ازادي دې ته وایي نو به زه به ورغلم نو دا ماته ښایي بیا وایي چې اور سرکشی وایي چې سرکشی یہ پشتون ثقافت کی بنیادی اجزاء ہیں یعنی دا یو سرکش قوم دی سرکش پیژنې څه ته وایي خبره نه مني باغی یعنی مطلب دا دی چې د کې بغاوت دی اوس دا دی ولې ښایي دا دی ځکه ښایي چې زه د خلاف اپریشن کومه نو چې بیا د ماشومانو ته پته وي که نه چې دا خو ځکه کوم چې دا سرکشه قوم دی که نه ما کله سرکشي کړې ده زما په تاریخ کې په 2 یا کال کې ما ته چېرته یو سرکشي وښایه چې ما کله سرکشي کړې ده بغاوت ما ته وښایه چې ما کله بغاوت کړی دی کشمیر مې دله آزاد کړی دی دا سرکشي ده دا سرکشي ده که نه بیا مې دلته بغیر د فوج حفاظت کړی دی دا سرکشي ده که نه نو دا ما ته وایي ښه دا دی جي دا زما باره کې دی وایي دا په دې کتاب کې وایي اوس لږ راځئ ورپسې سمدس د پنجاب ثقافت ښایي اوس هغه ته وګوره ښه اوس کیمرې یې ورته اوس ولګولې څه وایي 5 دریاؤں کی سرزمین پنجاب بر صغیر ہند و پاک کا زرخیز ترین علاقہ ہے لکه زمونږ را پټي نه دي دې کې نه ټیپر کېږي او نه غنم کېږي نه پکې ګني کېږي او نه پکې روجي کېږي یعنی مطلب دا دی چې دا څه پیداوار دی که نه دا مال دغه ځای نه راځي بیا څه وایي تقسیم ہند کے ساتھ پنجاب بھی 2 حصوں میں تقسیم ہوا اوس هغه ته ښایي چې زما اصل روټس چېرته دي کوم ځای دي یعنی پاکستانی پنجاب او بھارتی پنجاب زما باره کې چېرته هم نه وایي چې دا قوم په 2 حصو کې تقسیم دی یو آ غاړه پروت دی یو دې غاړه پروت دی زما باره کې وایي دا سرکش دی دا جفاکش دی او د هغه باره کې وایي چې د ده روټس هلته نیم پاتې شوي دي نیم دلته یعنی چې ځکه دې قوم ته وایم که نه چې بیا د دوی الکانو جنکۍ د انډیا فلم کې کار کوي نه چې بیا ځي ځکه چې دا خو یو قوم دی که نه زه به نه ځم افغانستان ته زه به کابل ته نه ځم زه به جلال آباد ته نه ځم زما پردی هلته زما پردی دلته زما شینواري هلته زما شینواري دلته زما مومن دلته زما مومن دلته خو نه دا ګناه ده دا سرکشي ده او دله خو به هلته زه فلم هم جوړوه فیض احمد فیض میلم کوه اغیم راځه دویم ورځه دی ورته په کتاب کې ښودلي حد دی که نه بیا بله ورته جي څه ښایي لیکن ثقافتی لحاظ سے دونوں پنجاب ایک جیسی ہی ہیں لکه ما ته م ووایه که نه ما ته م ووایه که نه چې زما ژبه ایمان عقیده مسلک نسلیت قامیت یو دی ستا به چېرته 2 شی نه یو وي زما خو څونه شی نه یو دي ښه بیا بل وری جي پنجاب